انتريان يوز دي غير انتريان ولا كاستلك هو ورشة مناصر نا دا چی کم کسان مونږ انتريانو ته مخصوص کړی دی هغه خلک رغه کرا پیدا کو ورته وی دین به انتريانې کو مونږ ټولو نا دا سوک دی ترول بچوړې دې مې بچوړې دې دا ستا زوی دې دا زما زوی دې دې مونږ ورخړلې دا سلندر کاسته په شک کې او دې وو په بچپن نه په کراچي کې د خور سره او چې دې د کلی دې خلکو په شکایت مو کنه مونږ راو سم مونږ ورخړلې دې ولما خاوني دومره وهله مې زوی دې را پیدا کوم مې زوی به دل را پیدا کو خاون مې پرېدا دا هغه یو کال سر مې په بیماری وهله او بیمار کړه او هغه لاش او پاشرنه او زه یو د خدای درګه ته دغه شانې پات شم دغه یو بچی مې ده اده په کراچي کې د چاکلیټونو په کمپاني کې بیکار کاوه ټینشن مې سی وا زه وګورځې د مدا دوبې په قیمه ماتې شوې دا ټوټې مې وچقه او د کلی خلکو په هسپتال لوړې ما او هغه راوړې ما له ما هیڅ څوک نشته د ډوډۍ درا کوله مې هم څوک نشته دومره هیڅ څوک یو لور مې واغه و د شپې تر پسې چرته تلې چا نه ته پوس کړې چا نه مې ته پوس کړې په ټوټانو باندې کې سل پیرونه مې زیات هغه درخواستونه ورکړي په سرکټ هاوس کې مې درخواستونه ورکړي په کمشنر په دفتر کې سږ کې دا ورکړي دي او څوک راته هیڅ هم نه وایي چې دا کمزوري ده کمزوري نه دا پته نه لګي او لکه ویش د بس سزا نه او لکه مرګ به نه او دای برازا د کیږي په خبره سي پاتې خبر ایسا سونا کالو نه وشو دول اس کالو وشو او دا دی رسم ایشا سلندر کا سن ور کنه مخ کی ور کو خاون می بوډا واغه شی هغه اله شی او دا هدا که شنه ور کړی دی ولا یو هغه نازیم یو مرد یو شته نو دا استاو سره چې کله نه دی ورکړی دی هغه نه پستی ملاقات نه شي ملاقات مینه دی شی یو زله په جنور زم بل زله په جنور چې سوال کوم چې کله ما د زوی زما سره ملاقات شي بیا می دمو اله چې کما سره قید کړي زه په خپل ځای سه کوم دا زوی ما سه کوي او چې دی تاسو شي کوي ما بو سره شي کوي اما سره قید کړي خپل ځای ملاقات کوم او هیڅ مې هم نشته رې دي څو او نه راته څوک چې دغه ځای کې دی نه راته څوک چې دغه ځای کې دی او دوله سم کالي دی په چې شي شته مونږ په خپل ورکړې سلندر ساتنه په نه بس ملاقات کوي دي دا ټولې خزي چې ناصرې دا ټولې درد دي لې دا ټولې دا ټولې په څلور دا سوق دي دا ستارور دي نو دا څونه مو دا وشو چې ورګ دي دا ووم کال چې ورګ دي نو دې په څه شک کې بوتل یو اس په دې نه پوهه خو خو جان راغلی دا کورم چې تکل او تل له درې بجې باندې او څونه مو دا وشو ووم کال ووم کال دي نو تاسو ور پسې چرته تلې یې هر څه دا تلې وشت دا تاخير کوي دلته چوکیدارو ادا چې تل لا سکول بند دی بس نه چر شه چې نو کوس کوس صحیح دا سوک تستا سو دا زما زوی دی ها او دا د وچ پړ نه دی نسل دی ها موږ په پردی پټی کې نه سو ځان دی کانی ان مزدوری ان کولې تا په دې چټ باندې لیکلې دي چې استا په کور باندې آرمی چاپا واچولا او لکه دا سی چاپا واچولا او چاپې کې چې کوم دی دا وړو د سو نه کال وشو نه هم کال دی کم کم زیتلی ترور بس ترور نن مونږ دلتا بوس ملګری زی غی سره ودا ته جمع کې د خپل معلومات کنه ای بدل لیک خپل سیزونه د شکم دغه یغه په ټوله کې دا دا ستاسو ویری ها ها دا لکه دې درې ما سره ملکن ته راغله په خبر دا راغله نو راغله نو لا مریض و ما ها هغه بیا زه دې ورته ولې کوم شات ته شل روز بعد تاسو ته شي هغه بیا د مرګو خاله راته دیو ها هغه بیا په دې درګې کې ونی وو ا بس وای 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 بیا ته وای تاسو کومه ځان دا خبره ثبوت کوي ها وای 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 تاسو دا خبره په ځان ثبوت کوي هغه دې خبره په دغه باندې وسته ځکه دې په خبر کې نسته انصاف دی وشي دا کوم خلک چې هغه له زمونږ دی خبر دي پاره دا وو ټول د خپل عزت نصیب کی او منظور سي په خدای ژوند دی لري خدای دی ول عزتونه ورکی زمونږ انصاف دی زمونږ سره وشي
زمونږ دې بچو انصاف دی وشي په کلی کې گوایان پیښ شي گوایان دې پیراولي که په دې باندې سجوره مور ساس راکوي ودی کې که گوایان پی نه نو بس زمونږ بچی دې موږ راوړي را خلاص دي کې را خلاص دي ترور دا سوق دي ستا کار شکایت پیش ہوئے ملکان کی ملکان کے پیزا گھر کی سر ملاقات ہوئی وہ کار مجھے جدا پتہ ہے ملاقات دیا نہ دے شوی اور یہ میرا لگا تھا نہ سکالو معصوم اور دق سے ماں کا رضان سے ربوت ہو اور رال ال دی دھا غزی نے راجو کے دکڑی خلق شکایت کر راجو دی گا اور وڑی شی ذکر ہے اور لاری بوڑا بلار دا قدم دا مریض شو دا زڑ بیمار شو اور دق یو اے دل شہید کو دے دنا بوتل دے کور می دغه د کلی خلکو نوټ کړی دی کور می تاله شو کور می تاله به کړی په کور کې ناشو او د الله سره مشته نور زموږ څه دغه نشته چر دور پسې ته لیو تر ورو سپورې یو زیته نه ودی یو زیته دغه دغه ته کم زیته ورزو د کلی خلک دغه شکایتونه او دغه ورانی او ناس دې خلکو له لاسه کوشش پکا اترول چې داستا سټول خبرې تاسو رټول کې سونه دلته زمو ملګری دي چې غي به ټول ریکارډ کوي ځان سره ویلې کی په ټول چې سونه تاسو دلته ملګری راغلي دي سونه دا ټول خزي راغلي دي ټول خزو د چا بچی رو معنا پکې ورو نه کا نما دا خوند دي او د لسم کال دي نما دا ورته وزي دي دا ما د خېټه باندې وي میاشتې پاتې شي اغه مې درې بچو دي د پلار په دغه شان دي نفته ما ویست څه دغه مې ونشته نه یو پټه شته نه یو کوټه شته خلکو نه کار نه کوم کله خاون د کور کله لاړ شم خر مېم په جیر کې دی درې لی ورنه مې دي خاون مې دي خو لکه هغه دا ډیر زیات پټوان ما خپل خاخې دی دا نور به تر اوري دا یو مان راکد دا ما خاون دې ته به زړه او دغه شان دي ګنا نه تل دي سونه مو دوه شو دا لسم کار دی لسم کار شو دی سال کې نه دی دا د خېټه باندې میاشتې پاتې شي پلار دی والی تر دی کم سہی ہے دبا جھوڑی جن سہی ہے با جھوڑ نہ دل تر آگلی ہے چا سر راغلی تر سر راغلی دا مامون دا مامون بھن جوڑے جن سے نہیں تاسو نو تاسو تے چاوی لو چھ جل سر آگی تر آشی دا تصویر دے چار دا ہے دا دے پلار دے او دا بل دیتر دے او دا دوانا ورک دی سونا دا دوانا دا با جوڑ خار سکاوٹ کی دی یو سلم ورسا ملاقات شو دا دریم کال روان دی او وقتا پور رات دوم را پتا چھ با جوڑ خار سکاوٹ کی دی او اس رات ایت چھ پتا نشتا چھ کم سی کی دی آل تا دی کنشتا ورک دی دلته شاهزادګي کې نه دلته به اوس هغه زموږ کوم کسان راځي تاسو سره بدلی نمونه او ټول ارسه لیکي ها خپل نمونه د غبر سره ولیکي چې کسان راشي کینه سوري ته کینه ها نور ته بنه کینه ها دا رو دا ټولې ټولې خپل خپل بچو له خپل خپل د غل راغلي دا سوق دې دا د ماځوي دا تاسو وی دي دا د ماځوي دې په دې بیا د پټي کار دې بیا را به کار شول به کړلې او بیا به نه را ورو او سونه مو دې شو چې روکته دا یې سم کال دې سم کال دې او ته په کوم ملاکې نه راغلي دې د کوم باندې نه کوزي باندې نه راغلي او دا نه دا وړي وړي ټول دې شنو کسانې دا ټول د درد کی سیری دا هر یو له چې زی هر یو د خپل د درد کی سکے بیبی دا ستا سوک دی دا تصویر د چا دی دا ستا د خاون دی سونه مو د اوښو چې ورک دی نه کاله اوښو تر کم زین راغلی بر سوات نه راغلی ها او لاري ولا شي کړه دا هغه تاسو ته ولا شي
پلار ولا شهید کړ دې زوی ولا جوړ کړ ها پلار شهید دی او دا د غریب داستا سره ترون پلار زما زوی دی او دا زما مسئله خاتې نه آئے.